کومینواله امید نن چې تاسو به ټول جوړ به یو سمو د مخ کې د پیښور انټرچینج نه په موټروي باندې دا واقعي مخ ته هغه چې موټرواله د موټروي پولیس یې نه وخړې دی پاغه باندې دغه جنید دلک چې کم یو کس موټر چلو دغه جنید خلک باندې دا انزامات لګیدل دي چې دا یې د شرابو په نشه کې دی. مینواله ټول معلومات تاسو ته په دې ویډیو کې کوم زموږ د ویډیو د سات تر اخره پورې ګورئ. تاسو ته پوره معلومات ورسېږي چې د دې معلومات نه مخکې تاسو ته دا یادګی نو کوم تاسو کو چل زموږ په دې نیوز کلیک چینل کې نوی وي چینل نوی سبسکرایب کړئ. مهربانو که تاسو زموږ د نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب خوا کې او ساده ټلنګ نشان وه چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي. عزتمنو جنید خپل په جاپان کې د سپیل پارک کار کوي چې 15 کاله بعد پاکستان ته راغلی او چې خپله د مالدان اوسېدونکی دی. دغه چې دی خپل پیمۍ ته پېښور ته راغلی واپس تللو د پېښور انټرچینج ته وختلو چې په دغه ټایم کې ورته موټروے پولیس ورته لاس ورکړی دی. خو دغه ایک سړی دومره سپیډ کې وه چې نه کابو نه کړی شو چې د سه ټایم کې بریک ته خپه واچوله د ده نه ګاډی مخکې وروسته لاړلو. په دغه دوران کې د موټروے پولیس د نه ولګېدلو چې هلته کې مخکې بیا نورو پولیسو ونیولو او وی وخلو وی ټکولو او په دغه انزامات پې ولګول چې دا یې نه د شرابو په نشه کې دی چې دا بیا د هغې نه بعد ریمانډ ته مخکې شولو. د ریمانډ نه اوس بعد دا په جیل ته یې ولګول چې د دغه په باره کې یعنی د جنید پلار ویلي دي چې او دسه یې نه غټ ظلم زیاتی شوی دی ځکه چې دا په سپیډ کې روانو دله دغه پولیسو لاس ورکړی دی او د ورته یعنی ګاډی ودرولو خو د ده نه ګاډی مخکې وروسته لاړلو یعنی د ده نه ګاډی زانګو شولو یعنې هغه خواته دې خواته ترېنه لاړو. په دغه دوران کې د ده نه د موټروے پولیس ولګېدلو یعنی دغه د موټروے پولیس عادل شاه یې نور ډېر سخت زخمي دی او په اسپتال کې پروت دی. الله تعالی دې هغه ته صحت ورکړي. کوچل ته نه په غلطۍ کې دا کار شوی نو باید چې دا دې معاف کړل شي. کوچل که ستنې کړې وي یا د شراب په نشه کې وي نو دلته دې د ټولو نه ښه غټه سزا ورکړل شي. مینهوالو حتماً نه سه خپل رایې لاندې په کمنټ کې شریکه کړئ. زموږ د صحیح عزتمن نننۍ معلومات ته د دې پورې د نوي معلومات لپاره د سره زموږ د نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې او ساده ټلنګ نشان وه چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسېږي.